tie tie necktie sweater sweater بنیل high heels high heels sandal slippers slippers چپل coat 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 shirt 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 بنیل چې د کمیس لاندې اغوستل کیږي skirt skirt د غاړې دسمال blouse blouse ښځینه jacket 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 کرتۍ dress dress ښځینه اوږد کمیس raincoat raincoat باراني جامې یا باراني کوټ shoes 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 بوټان hat hat خولۍ cape cape خولۍ boats boats موزې gloves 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 دستکش socks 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 جرابې pajamas pajamas د خوب کالی t-shirt t-shirt تی غوندې کمیس بنیل یا هغه بنیل چې هغه لستوڼي نه لري هغه ته t-shirt وایي t-shirt swimsuit swimsuit باراني جامې یا د لامبو وهنې جامې sneakers sneakers سپک بوټان jeans jeans پتلون pants pants پتلون پینټس هم پتلون ته وایي او جینز هم ورته وایي belt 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 کمربند shorts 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 هغه پتلون چې یوازې در پنډوي پرې اوږد وي shorts د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ډیره کمه موده کې په ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ د همدغه شان نورو کلاسونو لپاره زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ تر څنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ تر څو هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much
for watching.